او درنو لیدونکو د خبرونې دې برخه کې تمکیګو د افغانستان پر روان سیاسي حالاتو باندې باس او خبرې اترې کوو د پی ټی ایم یعنی د پښتون ژغورنې مخکښ غړي ښاغلی محسن داور څخه چې د خیبر پښتونخوا څخه موږ سره په خبرونه کې آنلاین میلمه دی. ښاغلی داور، خبرونې ته ښه راغلاست. که لومړی پښتنه داسې مطرح کړو چې په افغانستان کې روان د سولې بهیر یو لوري ته، جنگ جګړې بل لوري ته، د استانبول یعنی د ترکیې ناسته راتلونکي کې ترسره کیږي چې یو څو ورځې ورته لا پاتې دي، دې لوري ته له افغانستانه د امریکایي او ناټو ځواکونو د وتلو خبره مطرح کیږي. اوس تاسو د پولې اغاړې نه که افغانستان ته نظر واچوي، نو د افغانستان حالات تاسو ته څنګه ښکاري؟ ډېره مهرباني ورور. داسې ده چې څومره پورې د امریکې او د نېټو ځواکونو د وتلو خبره ده، نو ګوره دا خو یو حقیقت ده چې ټول عمر خو به دا نه پاتې کېدل، یوه نه یوه ورځ خو به دي خامخا وتل. اوس په دې موجوده وخت کې چې دغې دا اعلان کړی دی، نو باید افغانان یو ځل بیا ښه په سوچ او ښه په اخلاص دې خبرې ته کښېني چې دا سوچ کړي چې د وطن سره څه کوو. نو زما په خیال ټول عمر یې په نورو خلکو نه شو ساتلی، خامخا به یوه ورځ دې ته په خپلو کې کښېنو. خو اوس چې دا کوم حالات په دې ځي نه مونږ ګورو په کومه طریقه نړۍ اوسې لګیا ده، په کومه طریقه په یو ډیزاین طریقې سره هغې یو اچانک دا اعلان وکړو، او بیا هغې نه پس دا د سولې دا پروسس چې په کومه طریقې سره شروع شوی دی او کوم په منډه باندې دي دا کار کوي، او بیا په هغه تک تک کې نو لکه پتله په پرون داسې بیر داسې کیسې داسې وي چې هغه هغې په خولې نه راوستلې، او نن هغې ته بیا دي دونه په منډه کې تیار هم شو په دې منډه په دې تادې کې هغې نه بعضې لکه مونږ د تېرو څو مونځونه ګورو چې څومره انټرنیشنل رسنۍ دي په مختلفو نومونو باندې دي نومونه نه اخلم، خو هغې یو تاثر دا جوړول غواړي چې کنی په افغانستان کې اوس زما د موجوده حکومت چې کوم دی هغې خپل واک اختیار بللی دی، او مطلب واک اختیار ټول د طالب په لاس کښې دی، کومه چې ډېره زیاته خطرناکه خبره ده، خو د دې په پاټ ډېره زیاته خطرناکه ده چې مطلب دی دا تاثر ولې جوړول غواړي. نو څه لږ ډېر د دې چې کومې ارادې دي هغې هم ښکاره کېږي. دا اوس د خبرونې نه مخکې ما دا یو رپورټ کتلو چې زما په خیال سپینه ماڼۍ دا ویلي دي چې زموږ د وتلو نه پس که افغانستان سره څه کېږي نو مونږ څه نه شو ویلی، ضمانت نه شو کولی که په افغانستان ریاست ته څه قسم هم نقصان رسي او څه قسم هم زیان رسي، زما په خیال ټوله دنیا او ټوله نړۍ به د دې ذمه‌واره وي. د پولې د دې خوا د کوزې اول ذمه‌وار به پاکستان یې، ځکه چې په څنګ کې دی او اثرات به هم نږدې وي ورسره. ګوره زه یو خبره ښکاره کوم چې د پولې د دې خوا نه به اوس دا یو ګټه ده کوم چې په تېرو وختونو کې مونږ دونه زیات سیاسي شعور دونه زیاته پوهه نه وه لیدلې چې د تېر چې کوم بدلونونه په افغانستان کې راغلي دي، نو د کوزې پښتونخوا نه بیا خصوصا د ډورنډ په کرخه چې دا کوم پښتونخوا وطن پروت دی د دې نه هغه شانتې سیاسي بیداري پخوا نه ده ښکاره شوی. اوس دا یو حقیقت دی چې هر قسمه بدلون راځي، د کوزې پښتونخوا مطلب پښتانه افغانان ښه بیداره دي، هغه به هېڅکله د دغه شي نه ورته هرکلی ووایي بلکې مزاحمت پرې کوي د هغه هر عمل چې هغه د افغانانو د رایې خلاف وي او په افغانستان کې هغه عملي کېږي. نو دلته ستاسو په آن باندې ښاغلی داور فکر کوئ چې په افغانستان کې به تیرې تجربې هغه څه چې ګاونډیانو په افغانستان کې لاسوهنې وکړي او جنگ جګړې دلته کورنۍ جګړې پیل کړي دغسې یو څه بس بیا تکرار شي، تاسو داسې سوچ کوئ؟
ګوره څومره پوره چې د ورانی خبره ده نو تر ورانی حده پورې خو ورانی خو په هر یو ځای کې کیدی شي ورانی خو که څوک کول غواړي دا د ټول عمر لګیا د پاکستان وایي زه په هندوستان کې کوم هندوستان وایي زه په پاکستان کې کوم دونه غټ غټ فوج هم دي دونه غټې غټې ادارې هم دي ورسره خو بیا هم لګیا د استخباراتو ادارې هم ډېر مضبوطې دي خو دا کیسه روانه ده نو چې تر د ورانی تر حده پورې کیسه ده نو هغه خو ټیک ده خو نن که چې دا خوښوي چې مثال مونږ به بیا د خپلې خوښې حکومت خپلې خوښې ریاست په افغانستان کې جوړ کړو دا سوچ چې زما په خیال ځکه د خپل ذهن نه وباسي چې یو خو هغه بیداري ده کوم چې ما دلته د ډورنډ په کرښه چې کوم پښتانه پرته دي په هغې کې راغلې ده دویمه په افغانانو کې هم د تېرو څلوېښتو کالو نه څه د پاسه څلوېښتو کاله نه دوی په جنګ کې خو دي خو بیا دا د تېرو شلو کالو نه دا اوس چې کوم راتلونکي یو نسل رالو شوې ده په دې جنګ کې نو دې هر یو شی په خپل نظر په ډېر ژورتیا سره کتلی دی نو دوی په دې خبره بیخي پوه دي چې دلته اوس یو جنګ نه خو چېرته د مذهب دپاره دی نه خو چېرته د شریعت دپاره دی دا چې ټول جنګونه دي دا مطلب د چا په ډاډ دي د چا په وینا دي او دلته مطلب هر سړی خپل د خپلې ګټې دپاره او د خپل مفاد دپاره نو کم کم از کم کامی شعور او کامی پویا او کامی نن چې کم ده هغه کامی بیداری چې کم ده هغه په لرو بر افغانانو وطنو کې خوزن په دې نوي نسل کې د افغان کول چې کم ده کم چې ګوره دا جنګ چې کم ده دا د انسان د ټولو نه زیات تربیت کوي په عمل کې چې یو شی سړی وویني په خپلو سترګو باندې د هغې نه زیات تربیت انسان په بل شي کې نشي کېدی نو په دومره ژورتیا سره دا ټول هر څه د قوم په خپلو سترګو ولیدل چې زما په خیال په دې کیسو یې په راتلونکي وخت کې څوک نشي توګه کولی چې کنې دا به مونږ د اسلام دپاره جنګ کوو یا به د شریعت مطلب هغه کیسه مخ په ختمېدو ده داور صاحب هغه کیسه مخ په ختمېدو ده هغه د اشغال موضوع هم نوره طالبانو ته داسې یو څه بهانه نه ده پاتې امریکایانو سره دغه تړون لاسلیک کړی دی او بالاخره دیم د وطونو ټایلند کړی ده اما له هغه وروسته د طالبانو او د افغانستان حکومت جګړه هیڅ توجه نه لري بله موضوع ده چې ولسمشر غنی پاکستان ته یو ګوتڅنډنه کړې ده خبره کړې ده چې که اوس د پاکستان خواخه ده چې په افغانستان کې جګړه غواړي او که سوله په دې خبره باندې د افغان ولسمشر په دې خبره باندې تاسو څه تفسیره لرلی شئ ښاغلی داور زما په خیال خبره خو ټیک ده ګوره دلته خو ظاهره خبره ده چې څوک ته سره جنګ کوي نو خو ظاهره خبره ده مطلب د یو لاس نه خو پړک نه خیږي نو خامخا خبره خو په رد عمل کې بس نه څه کیسه داسې خو راځي دلته اوس مونږ دا ګڼو چې پاکستان باید خپله ستراتیژي بدله کړي او مونږ دلته په خپلو جلسو کې بار بار دا ویلي دي پاره خبر کې ما دا پاره جلسه کې ما په هر خپل د غورځنګ په غونډه کې ما دا خبر تکرار کړې ده چې کو د پاکستان ریاست دا سوچي اوس هم چې مونږ به دا خاوره اوس بیا په راتلونکي وخت کې د خپل یو پروجیکټ لپاره استعمال کړو دا غ پروجیکټ لپاره چې کوم ته مونږ پروجیکټ طالبان وایو دا چې کوم غږ شور کړو نو دا خبره ده د خپل ذهن نه اوسه او باسي ځکه چې دلته دومره بیداری راغلې ده دومره قوه راغلې ده چې قدم په قدم پاریو شي باندې زمونږ نظر هم ده او پاریو شي باندې مونږ خپل رد عمل هم ښکار کړی دی نو هغه مروزی حالات اوس ته برابر نه دي چې مطلب دی هغه مروزی حالات دې کوشش کوي وخت په وخت دا خپل کوشش کړی دی خو بهرحال مونږ یې مخې ته ولاړ یو او مونږ به هر هغه پروجیکټ او د هر هغه منصوبې او د هر هغه پالیسۍ د پاکستان ریاست مخالفت هم کوو بلکې مزاحمت پې کوو خو په میدان به دې ته ودرېږو او مونږ به د پاکستان دپاره هم باید مطلب د اشرف غني صاحب چې د کومه خبره ده باید دا ور واخلي او درېمه خبره زه به د طالب په هکله هم دا خبره کومه چې باید په د خپل قوم باندې نوره ورغلي ګوره اوس که یو سړی دا وایي چې زما کم یو سوچ دی کم یو فکر دی دا په ولس کې محبوبیت لري او د محب یا د بل ایکس وای زیډ ای بی سی الی بیتی بل چې کم څوک دی د خبره مطلب
په ولس کې محبوبیت لري، خو د دنیا سټل طریقه دا سټل سټنډرډ دی. په جمهوري نظام چې د ځان راولي ولس ته د ځان پیش کړي، نو که د دې سوچ او فکر سره ولس محبوبیت لرلو، نو د دې په حق کې به خپله رایه ورکړي. کنی نن سبا په زور باندې کلي نه کېږي، یا وختونه اوس تېر دي. او که چېرې همداسې یو اډوینچر هر څوک کوي، نو زه خو به زه دا وایم چې مثال په دې کې به ټوله ریسپانسبلټي. ما بله ورځ په دې باندې یو ټویټ هم کړو چې که چېرې څه قسم هم مشکل په افغانستان کې جوړ شو، نو زما په خیال ده ټوله نړۍ به په دې کې ملوثه وي. دا به د کېدای شي د ودانو خو بلا دي، خو مطلب زه به دا وایم چې مثال دا به د یو د یوې ډلې ګټه نه وي، دا به د ټولې نړۍ بیا به مونږ دا ګړو. بله ښاغلی داوړ، هغه موجوده حالات ته په کتو سره چې همدا مهال په پاکستان کې د طالبانو د نورو ترهګرو ډلو جیش محمد، لشکر جنګوي، داسې نورې ډلې هلته پټنځایونه لري په پاکستان کې، افغان ولسمشر هم دغه وضعیت ته په کتو سره او دا چې د استانبول ناسته جوړیږي، هغې دا څرګندونې کړې دي چې کله چې پټنځایونه په پاکستان کې شته، د طالبانو پټنځایونه شته، د هغه ځای نه حمایه کېږي، وسلې، تجهیزات، هر څه پاکستان ورکوي، نو دا یو ډول سمه خبره نه ده چې دا د سولې غږ وکړي. بالاخره هغه اصلي کس ته به وایي چې د ترهګرو د پټنځایونه ختم کړه، د ترهګرو د ملاتړه لاس واخله. هغې همدا اشاره ده د پاکستان حکومت ته، د پاکستان ریاست ته. درست اوس پوښتنه ورسره یو بل هم مطرح کومه، د استانبول ناسته چې جوړیږي، د خپله د پاکستان حکومت څومره مهمه ونډه لري، څومره مهمه رول لري په افغان پیس پروسس کې، او همدارنګه څومره صادقه دی؟ آیا هغه وخت دی چې باید پاکستان اوس صادقانه عمل وکړي؟ لازم دا یو خو که د پاکستان حکومت چرته په دې کې سیریس وي په دې پیس پروسس کې، نو باید هغه طالب دې شي ته مجبور کړي چې هغه په دې ترکیې په دې غونډه کې برخه واخلي. دویمه غټه خبره چې کومه تاسو وکړه چې مثال دلته ځایونه شته، بالکل دا د کوټې نه واله، د کوچلاق نه واله، تر وزیرستان او د وزیرستان نه واله، تر ځای په ځای په پېښور په ټوله پښتونخوا کې ځایونه خوښ ښکاره دي، لکه داسې څه پټ پنه هم نه دي. هغه ټول په دې مختلفو رسنیو کې دغه شی راغلی هم دی. اوس د پاکستان دا شی به تر کومه پورې پټوي او نه پټولی شي؟ او بل دا ده چې اوس دلته په پښتونخوا کې لاندې په ځمکه باندې دومره مضبوط اوازونه د دې خلاف پورته شوي دي چې نو خامخا به پاکستان دې ته مجبوری و چې تر څو پرې نه وي مجبوری دا ونیو کې به دلته روان وي. او ګټه به هم دا غوي که چېرې به پاکستان غواړي چې مطلب دنیا ته هم دا ښایي چې مطلب او زه په دې پیس پروسس کې چې کوم دې دعوې کوي چې مونږ پکې یو ډېره غټه ونډه اچولې هم ده اوسه پورې، خو که چېرې مونږ به ته وایو چې مونږ خو به تر هغه وخته پورې دا نه منو چې کومه وخته پورې مونږ په حقیقي طور پورې په ځمکه باندې څه نه یې لیدلی، نو په ځمکه به مونږ هله څه وینو چې مطلب هغې یو خو د طالبانو دا ګروپونه چې څونه هم دي، د کوټنه والا څونه هم ځایونه دي پردي، دا دغه کې افغانستان ته ور واړی چې بای وروره بس هلته او دې ته بیا مجبوره کړي چې بای ته هلته په دې دغه کې کیسه واخله، نو چې دې ور دې کشي د افغانستان په دې چوکاټ کې نن راشي، نو هغې نه پس ته به بیا هغې ته به هم دا پته ولګي چې اوس مو دا ځای دی، نو که خبره هم کوو دلته به کوو، که هر څه کوو دلته به کوو، خو چې دلته نه ځي او هلته خپل عملیات کوي او بیا بېرته واپس خپل راځي، نو په دې طریقې سره خو هغه ته یو ښه مطلب سیف بیکیارډ ملاو دی، نو هغې نه پس هغه شانتې مثبت خبرو طرف ته دا کیسه نه شي تللی. زه به بیا دا خبره اخره کې کومه چې مطلب پکار ده که پاکستان حکومت چېرې دا وایي چې او مونږ پرې رښتونی یو جذبه لرو کومه چې اوسه پره مونږ په رښتیا په ځمکه لیدلې نه ده، خو که هغې دا وایي نو بیا باید د دې ترکیې غونډې دپاره هغه په طالب باندې هغه فشار هم واچوي، او دلته چې کوم ځایونه ځای په ځای په پښتونخوا وطن کې ځای په ځای هغې له ورکړی شوي دي، نو هغې ته وایي چې مهرباني وکړي تاسو نوره بیا بر وطن ته لاړ شئ او خپلې په دې سولې په دې پروسس کې. دا مخکنۍ پوښتنه مې ځکه مطرح کړه چې هر څه واضح دي، دغه پرون په اجکیم کې د طالبانو مخکښ قمندان
وجل شوی دی چې دلته په افغانستان کې عملیات کول په ننګرهار کې او اوسېدو به هلته دا د هر څه ښکارندوی کوي هر څه ښکاره شوي دي اوس نو افغان ولسمشر هم ځکه په ښکاره په پاکستان غږ کوي چې نور د دغه وضعیت څخه لاس واخلي ځکه چې امن او ثبات په افغانستان کې د پاکستان په ګټه هم دی خو طالبانو ویلي چې د استانبول په غونډه کې ګډون نه کوي په ټوله کې ویلي په هغه غونډه کې ګډون نه کوي تر څو چې بهرني ځواکونه له افغانستان څخه بهر شوي نه وي اوس هر څه خپله امریکا قطر او ترکیه هم د پاکستان په تمه ده چې په طالبانو فشار راوړي تر څو د استانبول په ناسته کې ګډون وکړي آیا اوس هم پاکستان هماغسې زورور فشار راوستی شي په طالبانو باندې او حاکمیت پی لري چې استانبول غونډې ته حاضر کی او کنه هغه وخت وستلی دی اوس طالبان هم یو څه پوه شوي دي چې باید بالاخره څه وکړي زما په خیال خو که پاکستان حکومت وغواړي نو هغوی کولی شي چې دا فشار راولي ګوره جی دا خو تاسو پرون په دې حاجي کمپ په پېښور کې د یو دغه ذکر وکړو دا یو واقعیا نه ده دغه شان نور هم ډېرې زیاتې دي لکه دغه شی اوس پټ پنه نه ده چې مطلب موږ ته الله پته ولګي چې یو سړی په یو ځای کې مړ شي نو هغې نه پس موږ نه دا خو ډېره ښکاره خبره ده مطلب دا دلته دا ځای په ځای دا مرکزونه دا ځای په ځای د دې دا سینچریز چې کمې دي ټوله دنیا ته اوس پته ده اوس پټ پنه نه دي ښه په ښکاره دي لکه خپل بالکل کدی معنی لري او ستام شو خپل په خیبر پختونخوا کې شمالي وزیرستان خپل په خیبر پختونخوا کې د خیبر دروازې نه اغه پر د رنګ روډ ساحه چې دی نام نسیم دی هلته هر څه چې پیخیږي حتی د پاکستان حکومت هم په ډېرې برخو باندې حاکم نه دی زما په خیال خو دلته چې څونه هم خلک پراته دي هغه په خبر وخت پراته دي زما په خیال هغه د پاکستان حکومت په اجازه پراته دي خطه خبر دي او ځکه زه وایم چې که چېرې پاکستان حکومت وغواړي نو هغوی کوی شي چې مطلب دې د استانبول د غونډې ته په دې باندې فشار واچوي او دی دې ته مجبور کړي چې دی په هغې کې برخه واخلي هغه ځکه چې په طالب هم په دې پوهېږي چې مطلب دلته ما ته د دونه سپیس راکړه نو دا یو نیمه خبره به هغه خامخا مني ورسره او نور هم د دې نه سوا هم زه دا ګڼم چې که پاکستان حکومت مخلصانه وغواړي نو په دې په پروسس کې هغه مثبت رول ادا کولی شي ډېر مثبت رول پرې کولی شي ځکه خو دا ورسره په بخنه سره درسته ده د افغانستان حکومت هم تمه لري یا شمیر هیوادونه هم تمه لري چې پاکستان مثبت رول ادا کړي اما د پاکستان ګټه پکې څه ده ښاغلی داور ګوره جی د پاکستان ګټه خو چې هر څه یې یا ضروري خو نه ده چې مثال خو دلته چې مطلب دلته اوس دغه شی نوره چلیدی نه شي دا پروجیکټ نوره چلیدی نشي نو چې کوم پروجیکټ نوره نشي چلیدل او بل خبره اوس دغه ده چې مطلب دا اوس په راتلونکي وخت کې دا کتل کیږي چې مثال دې پروجیکټ ته هماغه شانتې پیسې د نړۍ نه راځي او که نه راځي دا هم یو ډېر مهم سوال دی ځکه چې ما تاسو ته شروع کې ووي چې دلته خو پاکستان ټول عمر د کرایي جنګونه کړي دي دلته خو اغه خو مطلب چې د افغانستان کې د څونه جنگ د اولې ورځې نه ولي ونی چې د تیرو سرویختو پنځه سرویختو کالو کې دلته پاکستان فوج او پاکستان حکومت پیسې اخیستې دي ډالر اخیستې دي ولته هغوی په جواب کې جنگ کړی دی اوس په دې کې بنیادي رول د پاکستان رول زما په خیال د اولې ورځې نه خو دونه زیات مهم نه اوسونه چې دی خو خالي یو پروجیکټ د کولو یو کار کولو هلته پروجیکټ ورکولو ولا څوک نور څوک نو په دې باندې به هم لږ سوچ کول غواړي چې اوس د نړۍ څه فکر دی د ټول وطن د ټول ریژن متعلق نو زما په خیال هغه هر چې څوک هر قسمه منصوبه لري یو خبره دی په ذهن کې ښه ښکاري چې هغه زړه پروجیکټونه چې کوم په دې خاوره باندې دي دلته شروع کړي وو په دې موجوده وخت کې دومره کمی شعور په دې لر او پر افغان وطن کې راغلی دی چې هغوی به یې دومره په اسانه نه پرېږدي او
ورانی دا تر ورانی تر هدا پورې ما هو تاسو ویچ ورانی خو پارځي کې کېدی شي کسو کې کول غواړي خو بیا هم لکه مونږ دا وایو چې مثال یو پرم نه افغانستان د ټول ریجن د پرغه د ایران د پر مغه د پاکستان د پرم هغه د ټول د پر ضروري د کور چې دا خو مطلب د دیش تاریخ کار مخکې مولي خان دا خبره کوله د پاکستان ریاست چې د کم جنگ دی د ډورن د کرخه هغه ته تاسو وروکو دا به یو ورځ په کې خراوړي او مطلب دا به تاسو وا خبره وا چې مثال بیا تر د لاهور پر هغه کیسه اورس درا نو باید پاکستان حکومت په دې خبره باندې خو مخلصانه سوچ وکړي چې نور خو یو خدای دې چې د پروجیکټ لپاره دلته په دې په ګراوند او ساغه شان دي زمينه برابر نه ده نه خلک پری دي او نو سره هغه شان ته بلسي نظریاتي سپورټ ته ګوره هغه ایدئولوژیکل بیس چې د کوم پروجیکټ لپاره پکاري کنه هغه زما په خیال اوس په دې لرو پر افغان وطن کې اوس هغه پاسیبل نه دی هغه اوس اویلیبل نه دی او ښاغلی داور تاسو په دې باندې پوهیږئ چې ځینې رپورټونه هم داسې خپرېږي چې امریکا په افغانستان کې دغه جګړه یو څه خصوصي کوي او امکان لري چې دغه جګړه بلاک واټر ته وسپارل شي که چېرته دغسې یو وضعیت رامنځته کېږي بیا فکر نه کوئ چې امریکا به په طالبانو داسې یو وضعیت راولي چې امکان لري چې په تېرو شلو کلونو کې داسې یو وضعیت تجربه کړی نه وي تاسو هم په دې اند استئ داسې یو څه ذهنیت لرئ فکر کوم دغسې یو خبرې ګرځي چې یوازې امریکا یو معنا ورچلی د طالبانو پر وړاندې ګوره د راتلونکي وخت نه خو فلحال مونږ دومره ویلی شو چې دا اوس په دې تېرو څو میاشتو کې د امریکې به سره سره چې څونه وستشته دی سم دی خو مطلب طالب ته تر ډېره حده پر ریلکسیشن ورکړی دی په بدل کې تر اوسه پره خوځنده د افغانستان د امن په کانټکسټ کې که مونږ وګورو په بدل کې ته فلحال لاس اخیستی نه دي ځکه چې تاسو خوبی نه مطلب روان دی عملیات روان دي او مطلب مرګ جوبله روانه ده پلونه الوزي هر قسم عملیات روان دي که نه برېښنا الوزي هر قسم عملیات روان دي خبره په ندي دغه ده چې اوس هغه هغې په ذهن کې بلیک واټر دی یا هر څه دی خو دا یو خبره په دې کې ډېره ښکاره ده چې مقاصد د دې ټول ریجن نه هغې په راتلونکي وخت کې هم شته ځکه چې دا د ون بیلټ ون روډ د چین نه والا تر د دغه پورې د سنټرل ایشیا پورې دا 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 بیا بیا افغانستان خو د ټولو سیمې بالکل زړه دی دونه اسانه ده چې مثال دونه په اسانه به دي دا بیخي پرېږدي په یو رنګ یا په بل رنګ به سلک ډېر خپل دلته موجودګي هغې لري اوس هغه په هر شکل کې لري هغه اوس په دې موجوده وخت کې مونږ څه نشو ویلی خو په یو رنګ یا په بل رنګ کې هغې خپل یو څو منصوبې د ریجن دپاره شته دونه په اسانه دي د ریجن پرېږدي نه ټیک ته هغه به خپل فلحال پرایورټیز بدل شوي ترجیحات په هغې بدلي خو دا یو حقیقت دی چې مطلب دلته به هغه سم اوس هغه په کوم شکل کې دا خو دا یو خبره ده هغې ته زما په خیال باید چې ښکاره شي چې دلته اوس د اولسي رایه نه بغیر په زور باندې یو سیستم هم نسوک ورته پلی شي او مطلب په کار ده چې دونه حده پورې ریلکسیشن طالب ته ملاوېدو او مطلب او بیا خصوصا ښاغلی داور په افغانستان کې د امن راوستو په خاطر باندې اړینه ده ضرور ده چې باید د طالبانو سره یو سیاسي جوړجاړی وشي او که چېرته د استانبول ناسته یا دا د افغانستان د سولې بهیر هیڅ پایله نه ورکوي له هغې وروسته تاسو په افغانستان د افغانستان وضعیت څه ډول ګورئ څه به پېښ شي داسې ده جی مشکل خو زهره خبره ده چېشته او تر اوسه پورې مو مخکې به وي که چېرې په اخلاص به د ټولو چې څونه هم که طالب دی هغه زه به هغه ځکه وایم چې مطلب دلته د بل طرف نه خو دومره ریلکسیشن میلاو شوی دی چې اشرف غني صاحب دا هم ویلی دي چې مثال زه الیکشن ته تیار یم نو زما په خیال د دې دونه د دې نه زیات ریلکسیشن اوس چې څونه برډن دی هغه په دې بل طرف باندې دی خو هغې هم باید په دې خبره نور سوچ وکړي چې مطلب دا با
په ترکمه پورې دا حساب کتاب روان دی. باید دا افغانستان چې کوم دی افغانان په خپلو کې دي په خپل دا وطن جوړ کی، ځکه چې بل سړی که راځي نو هغه به پکې خامخا خپل هم یو مقصد راوړي، هسې پیسه یې نه جوړوي، هسې پیسه په خپل مرسته یو چا سره هم نه کوي. نو باید نورو قوتونو نه ځان خلاص کړي، افغانان په خپلو خپو باندې د خپل وطن د خپل هېواد ودروي. اوس خبره دا د افغانستان خلک هم په همدې اړه باندې تشویش او اندېښنه هم دا لري چې که چېرته طالبان په واک کې شریکېږي، په هر ډول چې دې واک ته رسېږي، په دې کې د پاکستان د استخباراتو ښکاره لاس دی، هغه به بالاخره د تیر په څیر باندې د افغانستان د حکومت په بطن کې نه وځي. چې اوس مهال ښاغلی ولسمشر غني د دغه موانعو د دغه سي حالاتو د راتګ مخنیوی کوي، خو په ټوله کې راګرځو دې ته چې د افغانستان د مازلې حال په څه کې دی ښاغلی داور؟ د افغانستان د مسلې حل خو مطلب بنیادي طور خو که چېرې افغانان په خپلو کې یو بل سره کېناستل او بیا چې کوم دا څونه هم ریجنل پاورز دي، که پاکستان مثال واخلی، ځکه چې د پاکستان باندې هم یو ډېره غټ ریسپانسبلټي راځي، هغې که وغواړي مطلب طالب دې ته مجبوروی شي. او بیا چې څونه نړیوال قوتونه دي، امریکا د ناټو ده، هغې هم په ځای د دې چې مثال دلته نه په منډه وځي او مطلب په دې منډه کې هغې د طالب یو سافټ امیج یو مصنوعي سافټ امیج جوړول غواړي، په دې کیسو باندې په دې طریقو سره نه کیږي. دلته اوس باید هر چې صحیح راشي هغه د اولس په رایه باندې راشي، که د اولس رایه برخلاف هر یو عمل کیږي زما په خیال هغه به ونه شي. که د چا هم دا پوچي چې مثال د اولس رایه بغیر به مطلب یو کار مونږ وکړو، دا ناممکنه ده، دا هېچېره امپاسبل نه ده چې مثال په زوره یو دغه ته راولو. طالب زما په خیال اوس پره بدل شوی نه دی، که څوک وایي چې زما په نظر هغه نه دی بدل شوی، سل ځله د بی بی سي یو ښه تصویر جوړول کوشش وکړي یا بله اداره یو ښه تصویر، خو زما په خیال هماغه پخوانی طالب دی. او که هغه وایي چې مثال زه بدل شوی، نو باید یو مخلصانه کوشش وکړي، یو مخلصانه عمل وښایي په دې ټول د سولې په دې پروسس کې کم چې اوس روان دی، او هغې ته هم یو اپورچونیټي په لاس ورغلې ده. خو مطلب که د دې نه چا فایده وانه اخیسته، زما په خیال نقصان به هم د افغانستاني او نقصان به د افغان قومي، خو ګټه به بیا هم نوره خلک پورته کوي. که طالب دا ګیي چې مثال هغه په تدې شي نه د دې کړکېچ نه به هغه څه ګټه پورته کړي، زما په خیال هغه ته څه ګټه نه شي پورته کولی، ګټه به نوره خلک پورته کوي، نقصان به د افغانستاني. باید یو مخلصانه کوشش وکړي، یو هر سړی په اخلاص راشي وکېني د دې سولې په دې پروسس کې څه واخلي او په اخلاص، ځکه چې په دې قوم باندې باید چې نوره دا خلک ورحمي. مننه. که اجازه راکړه کور ودان، که اجازه راکړئ یو وروستۍ پوښتنه مطرح کوم، هغه دا چې ستاسو او د په پاکستان کې د مولانا فضل الرحمن ترمنځ یو څه ټویټري جګړې روانې دي، هغې په تاسو باندې تور پورې کوي، تاسو په هغې باندې هغې وایي چې د پښتون ژغورنې غورځنګ یو ترهګریز غورځنګ دی، تاسو هغې ته ځینې خبرې کړي دي، څه کیسه روانه ده؟ لږ څه وضاحت راکړئ، د افغانستان خلک هم په دې باندې پوه شي. داسې ده چې زما په خیال ما په طالبانو متعلق یو بیان کړی په قومي اسمبلۍ کې، نور خو زه نه پوهېږم چې مثال مولانا صاحب ولې دا خبره وکړه چې مطلب پښتون ژغورنې غورځنګ یو کمپرست دهشتګرد تنظیم دی. خو زه دونه یو خو هغه د طالبانو متعلق ما چې کوم بیان کړی په قومي اسمبلۍ کې، یا خو هغه وجه کېدی شي، یا دویمه وجه دا کېدی شي چې د مولانا صاحب سیاست هم په دې ټول کړکېچ کې هغه هم به طور یو مهره استعمال شوی و، هغه هم دا چې څو نفرانې په دې ټوله منطقه کې وشو، هغه یو ډېر بنیادي کردار په هغې کې لرلی دی. نو اوس د دې غورځنګ د راتګ سره هغې هر یو شي مخنیوی شوی دی، لکه هغه هر یو سیاسي عمل چې هغه به د ډورنډ په کرښه په دې سیمو کې کېدو، په هغې کې به د مولانا صاحب یو ډېره غټه ونډه وه،
هغه ونده مطلب نه چې غورزان تخصیص ده او هغه ونده اوس د افغان قوم په ګټه باندې مطلب هغه مطلب ځکه چې مثال غورزان دا وایي چې جنگ نه مو ستاسو د غورزان نه یو څه هغه هم په ویره کې دي ښاغلی داور نو د دې یره د لاسه ځکه چې هغه کم کاروبار دی ټول عمر کړی دی کومه برخه به چې د دې نه د وچتولو هغه برخه په بنیاد باندې هغه کم سټریټیجیک پولیټیکل بیس دته میلاو شوی و په دې ټول ریجن کې هغه اوس مثال د غورزنګ دراتلو سره مثال د دنه تللی دی نو دغه په او نه په دې اوس دلته بارګیننګ کوي شي د پاکستان د ریاست سره او نور سیاسي ګټې مطلب هغه شان دي دا کور ودان دي لکه دا ترلاسه کوي شي نو دا ویره ده د دې ترلاسه مطلب هغه بس کله به یو رنگ بیان ضرور به په دې تړاو ځینې نورې خبرې راتلونکي کې ولرو د اوس لپاره ډېره زیاته مننه دا چې د افغانستان په حالاتو هم راسره خپل هغه نظر او معلومات شریک کړه کور ودان ښاغلی محسن داور شکریہ.